السلام علیکم زه رئیس خانم او تاسو ته په نوی ویلا کې هرکلی ویم ما ته ډیرو مرګرو په کمنټس کې ویلیو چې تاسو د ویډیو جوړولو لپاره کومه کیمرا استعمالوي یا کوم موبایل استعمالوي تاسو سره کوم ټرایپوډز دي او چې سم تاسو سره ګیجټس دي هغه مونږ ته په ویډیو کې وخای نن به زه ان شاء الله زه تاسو ته خپل چې زما څومره ګیجټس دي هغه به زه تاسو له ون بای ون خیم تاسو ما سره اوسئ ما سره ڈی سی ایل آر کینن ایم 50 مار 2 کیمرا ده دا وګوره تاسو ته به د هغې باکس کاری دې سره چې کوم دی نو ټرایپوډ ګریپ دی ورسره او ورسره چې کوم دی نو سټیرو مایک دی اوس زه دا انباکس کوم نو تاسو ته کیمرا هم ښیم ټرایپوډ ګریپ هم درله ښیم او ورسره مایک هم درله ښیم دا به تاسو ته مخامخ کاری دا کیمرا ده دا کینن ایم 50 مار 2 وګوره دا میررلس کیمرا ده دا دا شم کولاویګم دا د دې سټیریو مایک ته دا د کیمرې د پاسه لګي دا د کینن ایم 50 مار 2 سره دا ټرایپوډ ګریپ راغلی دی دې د پاسه ته کیمرا لګولی شي او بیا په هغې باندې ویډیو یا ویلاګینګ کولی شي دیکھی وګوره دا خپل ریموټ هم ورسره دی دا ریموټ هم ورسره راغلی دا دې کې ریموټ دی په دې باندې ته کیمرا په ټرایپوډ باندې هلته لرې ولګې نو دینې ته کنټرول کولی شي دینې چې کوم دینو ته آن اپ کولی شي ښکاري دا ما سره ټرایپوډ دی ای ایس ډی ډی آی کمپنۍ والا دی وګورئ دا اوس زه انباکس کوم نو تاسو له خیم دا دې سره خپل بیگ دی او دا په دې کې دا ټرایپوډ دی دا ما سره بله کیمرا ده گوپرو هیرو 11 دا په دې باکس کې راغلې وه او دا انباکس کوو کیمرا هم درله ښیم او د هغې اکسسریز هم درله ښیم دا کیمرا ده گوپرو هیرو 11 تاسو ټرایپوډ هم ولویلی شئ سر کې دې له ویلی شئ هینډل یا فلوټنګ هینډل ګریپ دې ته ویلی شي دا کیمرا د دې د پاسه لګي چې کله تاسو ویلاګینګ کوئ دا د هغې لپاره استعمالیږي دې کیمرې سره دغه شان دوه بیټرۍ راځي وګورم دې له وایي هډ سټریپ او دې سره چې کوم دی ورسره کویک کلپ دی کویک کلپ دې ته وایي دې سره دا گوپرو کیمرا چې کوم دی نو دا دې سره لګي دا ته چې په سر کې نو دا بیا ته په دې باندې دغه شان ویلاګینګ کولی شي دلته مخامخ دا کیمرا لګولی شي او بیا چې کوم دی نو ته په لاره ځه او چې کوم خوا ګورې نو کتیم شي او چې کوم دی نو ته په دې باندې ویډیو هم جوړولی شي دې ته وګوره کویک کلپ وایي نو دا هم ته دې سره د ټرایپوډ د پاسه لګولی شي او دې سره بیا ته دا گوپرو هیرو 11 کیمرا لګولی شي او بیا په استعمال کې راوستی شي څومره چې اکسسریز دي دا ټول په دې باکس کې دې سره یو ځای راغلي بل دا وګوره دې ته ویلی شي میډیا موډ دا چې دا گوپرو هیرو 11 کومه کیمرا ده دا د هغه کیمرې د پاسه لګي دا په باکس کې ده اوس دا انباکس کوم دې ته ویلی شي میډیا موډ دا وګوره دا د گوپرو هیرو 11 کیمرې سره لګي دې کې به تاسو ته ښکاري دې کې دا مایک ته او دې کې ټول سیستم دې د پاسه ته لایټ هم لګولی شي او بل مایک مو سره لګولی شي دا یو بل میډیا موډ دی چې وګوره دا هم تاسو هم د گوپرو هیرو 11 سره استعمالولی شي دا خاص طور پر چې هیلمټ باندې ته کله دا گوپرو کیمرا ولګې نو وګوره هغه په دې کې دن لګي ستاسو ته خیمه پر دا د هغې باکس ته څنګه چې تاسو هغه میډیا موډ وکتو دا شان دام یو میډیا موډ دی دا اولانزه کمپنی ده دا ما سپیشل د چین نه راوخته نو دا کیمرا په دې کې دن لګي او دې سره بیا ته دا هیلمټ سره لګولی شي دې له ویلی شي موټر سایکل هیلمټ بریکټ دا چې کوم دی نو د موټر سایکل هیلمټ سره ته ولګو او بیا په هغې باندې ته دا گوپرو هیرو 11 کیمرا لګولی شي اوس تاسو ته دا انباکس کوم او تاسو ته ښیم چې دا څنګه دی دا به تاسو ته ښکاري مخامخ دا د دې چې کوم دا هیلمټ بریکټ دی هغه دا دی دا هیلمټ سره لګي دا څه وګوره دا پټېږي سره تاویږي او بیا چې دا هیلمټ سره ولګي نو شاته دې سره کیمرا ولګي
او بیا چې په لار راځي نو ته په هغې باندې بیا ویډیو کولی شي، ویلاګنګ کولی شي، موټو ویلاګ ورته وایي، موټو ویلاګ کولی شي کوم په موټر سایکل باندې ته ویلاګنګ کوې، دا د هغې لپاره استعمالیږي. دا چې کله ماښام وي نه زه ویډیو کوم یا ویلاګنګ کوم، نو دا د هغې لپاره ما چې کوم لایټ راغوښته دی او دې ته ویلی شي ویل 49 لمیټډ وایټ ورژن، دا د اولانز کمپنی دی، دا ما د چین نه راغوښته دی، دا انباس کوم دا هغه لایټ دی تاسو ته به ښکاري مهم، نو دا د میډیا موډ د پاسه ته لګولی شي. دې له ویلی شي چیسټ ماؤنټ، دا چې کوم دی نو دا ته واچو او بیا چې کوم دی نو دې سره دا کیمره لګي، وګوره تاسو ته به دا پن ښکاري، دې سره دا گوپرو هیرو 11 کیمره لګي، بیا ته ګرځه مخامخ به دا دې ځای کې تاله کیمره لګېدلي او ته ویډیو جوړې یا ویلاګنګ کې نو ته په دې باندې کولی شي، دا به تاسو ته ښکاري. دې ته وایي چیسټ ماؤنټ. دې له وایي موبایل فون ټرایپوډ ماؤنټ، داسې وګوره دې سره ته موبایل لګولی شي په هغې باندې ته که ویډیو جوړې یا ویلاګنګ کې، نو دا وګوره ته باقي د دې لپاره ګرپ جوړ دی، دا ته په یو لاس هم نیولی شي، په دوو لاس هم نیولی شي، دا د ټرایپوډ د پاس هم لګولی شي، او ګوره په دې کې دننه چې کوم دی نو دا موبایل ماؤنټ جوړ دی، دې کې ته موبایل لګولی شي دې ځای کې او بیا چې کوم دی نو ته هغه استعمالولی شي. نو ته په یو لاس هم نیولی شي، د دې دا فایده ده چې تا نه به موبایل چې کوم دی نو خوځي نه، هغه به سټیبل وي، دا صرف د دې مقصد لپاره دی. او دا چې کوم دی نو ته د ټرایپوډ د پاس هم لګولی شي، دې د پاسه ته لایټ هم لګولی شي، وګوره دا ځایونه ولې جوړ دي، د پاسه پرې مایک هم لګولی شي وګوره، او دا ټرایپوډ سره لګي مده وګوره، او دا اولانزا کمپنی ده، دا ما د چین نه راغوښته یم. دا ما سره سیلفی سټیک دی خو زه د دې استعمال ډېر کم کوم، خو به هر حال دا ما سره موجود دی. دا ما سره بویا بای ایم ون مایک دی چې کوم دا وایر والا دی، دا هغه وایر دی چې کوم ما سره وایر والا مایک دی، بویا بای ایم ون کمپنی والا، دا به تاسو ته ښکاري. دا دی وایرلس مایک، دا هم د بویا کمپنی والا دی، د دې نوم دی بای ڈبلیو ایم 3 یو، دا وایرلس مایک دی. او زه دا انباکس کوم، دې سره خپل چارجر هم دی، یو مایک راځي او یو چې کوم دی نو هغه کیمرې سره چې کوم لګي نو یو سره هغه دی. دا موبایل یا کیمرې سره لګولی شي او بیا مخکې دا چې کوم دی نو دا مایک دی، موبایل او کیمرې دواړو سره استعمالیږي، که چارج پکې کم شي نو دیږي دوباره کېږه، دا آلریډي فل وي نو د دوباره هم چارج کولی شي. او دا ورسره به تاسو دا پینونه ښکاري، دا د موبایل لپاره دی، ورسره چې دا بل د کیمرې لپاره دی. دا ما سره پاور بینک دی، دا ما سپیشل د جرمنی نه راغوښته، دې باندې زه موبایل هم چارج کوم او کیمرې هم پرې چارج کوم. دا ما سره بل پاور بینک دی، دا ماته خصوصي امریکا کې یو کس ایز اے گفٹ را کړو، دا پاور ایکسل په نوم باندې و. دا یو بل پاور بینک دی، دا یو وړوکی غونته کې دی، خاص طور زه په دې باندې موبایل یا کیمره چارج کوم، وګوره دا به تاسو ته ښکاري. اوس زه تاسو ته چې کله زه کیمره نه استعمالوم موبایل استعمالوم، هغې دپاره زه کم موبایل د وی لاګنګ دپاره یا ویډیو دپاره استعمالوم، اوس زه تاسو ته هغه ښیم. ما سره دا دی S9 Plus موبایل دی، وګوره تاسو ته مخامخ ښکاري، دا ما سره زوړ موبایل دی. اوس ما یو بل نوی موبایل اغشته دی چې هغې ته وایي S21 Ultra، کله کیمره نه وي نو زه دا بیا د وی لاګنګ دپاره یا ویډیو دپاره استعمالوم، دا د 4K نه والی تر 8K پورې ویډیو جوړی او د دې پرفارمنس کوم دی هغه هم ډېر زیات مزیدار دی. دا ما سره ګړی ده چې کوم زه خپل موبایل سره استعمالوم، دا د سیمسنگ گلیکسی واچ 3، او په آخر کې دا ما سره انټل کور i5 لیپټاپ دی، نو فلر خو زه دا استعمالوم، خو اوس زما پروګرام دی چې زه یو نوی لیپټاپ واخلم، نو تاسو مالا په کمنټس کې وایئ چې زه بل کم یو لیپټاپ واخلم. زه امید لرم
زما دا گیجټس بستا سو خغه شوی نو زما دا ویډیو سبسکرایب کې لایک کې او ډیر ډیر شیر کې چې زه نور دا شنتا سو د پاره مزیدار مزیدار ویډیو غانی جوړې کم او په خپل کمنټس کې ماته وې چې آی زما دا گیجټس تاسو خوښ شو نو اوس رئیس خان غوړم تاسو ته اجازه چې کم ځای خوشاله اوسه او ما په خپل دعاګانو کې یاد ساته. السلام علیکم.